افلاطون باره کې افلاطون مشهور کس تیر شوی انسان چې د طاقتور شي مثال ورکوي ویل که ځان نه سم د افلاطون بچی جوړ کړي وای دا کار ته نشي کولای څه د افلاطون زوی خو نه څه د افلاطون زوی خو نه وای افلاطون یو ځل دعا وکړه افلاطون یو ځل دعا وکړه چې یا الله ما ته د خپل مرګ ټیم وخایا او که د مرګ ټیم راته معلوم شو نو د مرګ نه لږ ساعت ځان بچ کولی شم لږ ساعت پتې بچ کم قرآن فیصله ده اذا جاء اجلهم فلا يستاخرون ساعة ولا يستقدمون کله چې د انسان فیصله راشي نه یو ساعت مخکې کیږي او نه وروسته کیږي مخکې کېدلی خو هسې نشي خو وروسته کیږي بالکل نه افلاطون ویلې ماله چل راځي زه ډېر لوی حکیم یم او زه ډېر لوی فلاسفر یم او زه ډېر پوهېږم ویل ټیک ده الله رب العزت ورته په زړه کې واچولو وایي مثلا فلانې ټایم به مرې مازدیګر مثلا 5 بجې سړي داسې چلو که 18 یا 100 مجسمې تیارې کړې د ځان په شان بدنونه تیار کړه تاسو به کتلي په دې بار ملکونو کې داسې بوتان او داسې مجسمې هغوی جوړې کړي بالکل هوبهو د انسان په شان پته پکې نه لګي داسې عجیبه عجیبه کسان شته او دا بوتان او د انساني مجسمې جوړې 18 مجسمې تیارې کړلې په کرسو باندې کېنولې چې ټایم 5 بجې پوره شو یو منټ نیم مخکې اسرائیل علیه السلام راغلی چې خوا دې خوا ګوري چې دام افلاطون دی دام افلاطون دی دام افلاطون دی دا به پکې اوس کم یو خېجو او کم له به پکې کاوه دمو او هغه چې کم دی ټولو ته ګوري کله یو ته ګوري کله بل ته افلاطون زړه زړه کې خوشحاله دی چې په اسرائیل علیه السلام خو مې سر وګرځاو اسرائیل علیه السلام آخره کې چې 5 پوره کېدي او 2 سکنډه مخکې کوي وایي ای افلاطونه وایي هر څه دې برابر جوړ کړي خو یو غلطي در نه پکې پاتې شوې ده نو انسان خو جلدباز دی خلق من عجل انسان جلدباز پیدا شوی دی وایي څه غلطي مې رانه پکې پاتې شوې ده وایي همدقه غلطي ده چې دا نور خبرې نه کوي او ته پکې خبرې کوې او سړی د دې ورمیږ نه راونی او په دې ځمکې راغوزارو نو بهرحال عزتمندو انسان د الله نه بچ کېدی نشي الله ډېر عظیم بیا موږ حیران یو عزتمندو د الله ډېره شکریا ادا کول پکار دي دې وخت کې داسې کسان هم شته چې الله نه مني او لرې نه دا جوخ زمونږ ګاونډیان چینیان دوی الله نه مني او زمونږ زاړه یاران چې کله زمونږ امریکې سره یارانه نه وه دوی سره هم یارانه وه هغه زمونږ زاړه یاران روسیان هغوی هم الله نه مني داسې خلک په دنیا کې شته روس سوپر پاور تیر شوی دی او د عقیدې په لحاظ سره 0 پاور په دې وخت کې یو قسم له سوپر پاور چین دی او د عقیدې په لحاظ سره 0 پاور څومره موږ خوش قسمته یو عزتمند غریب خلک تعلیم دومره نشته پیسه دومره نشته عقل دومره نشته په عام ځایونو کې پیدا شوي خلک یو خو الحمدلله زمونږ عقیده د دنیا سوپر عقیده ده سوپر عقیده ځکه چې موږ سوپر پاور الله من